پښتنې لورې ته د پښتنې مورې پیدا وې پښتنې لورې او ته د پښتني بابا عزت وې د غیرت په شا ستا د هر قدم سره زنځیر د اختیاط ښه و یم لالې پیغلې دا په کومو شاړو سر شولې چا درته ویل چې ځان له یار د مینې ونیسه دا خو د پښتو پښتونولۍ قانون کې جرم دی زه چې یار دې ونیوه بیا هم خبره پټه وه یا به وي د ورځې اشارې او یا د شپې دیدن وی به ګنګوسې خو ستا د کور خلک خبر نه وو سترګې یې په کلي د پښتو کې غړولی شوې مور دې د نکریزو رنګ ویښتو له ورکولی شو پلار دې په پیرای کې شمله جګه ګرځولی شوه رونو دې کاږه واږه ګامونه اغوستلی شو خویندو دې همزولو سره ټوکې وچتې کړلی شوې خو پیغلې چې یاري کوي نو سمه جواري کوي پیغلې چې یاري کوي نو سمه جواري کوي دا او کې د اوس د خاندان عزت موبایلي ستا په مټیستوب د کوره تله خو قیامت وسم مور دې د سپین سر ویښته په موټو شو کولی دي پلار له دې د مخ ګونجو کې اوښ کوکوتې جوړې کړې پرونه دې د کوره بهر تلې نشي په ستر شو خویندې دې هم غلي غلي ګرځي لکه تورې وي دا خو لکه واړه خاندان د خاورو لاندې کو ای نو راته ووایه چې ستا انجام به څنګه وي دا د پښتنو وطن دی چېرته پټېدلی شي یا خو به سر وخورې او د خپل یار سره به خاورې شي یا که مو نیټه نه وي پوره او ژوندي پاتې شوی نو دغه ستا خاوند چې سموده مخکې د یارو دی چې د ځواني نه چوړ کړي بیا به درته ووایي روکه شمټیزې زه دې هسې در په در کړم خویندې به یې هم درته په بد نظر کاته کوي مور خو به یې هر وخت پچموزې کوي تا پسې ستا بچي به یاد وي د مټیزې د بچو په نوم ستا بچي به یاد وي د مټیزې د بچو په نوم څوک چې درته ګوري وایي به دا هغه مټیزه ده دا پیغور به ټول عمر له ستا د غاړې غور شي دا پیغور به ټول عمر له ستا د غاړې غور مننه دي یو جهان مهرباني